خان بابا ستاسو په خیال ولور ښه شی دی که بد شی دی؟ ولور ښه شی دی که بد شی دی؟ دومره یاد ساتئ چې قانون به ذات خود چې دی نو هغه ټول ښه وي. قانونونه چې جوړ شوي دي که نه نو هغه ټول به ذات خود ښه وي. د هغې غلط استعمال چې دی نو هغه چې دی نو زما په خیال غلط کیدی شي. ولور چې دی یاد ساتئ یو هغه مونږ وایو که نه لور هم د کور او زوم هم د کوره، نو ولور د هغه خلکو دپاره جوړو دفتر یا پښتو قانون چې مونږ ورته ووایو نو چې یو جینۍ ده هغه ودیږي نو هغې ټول یو خو مور پلار جینۍ هم چاته ورکوي او بیا چې دی نو د هغې په سر دغه چې هلک غواړي چې یاره دا هم راکوي او دا هم راکوي نو هغه خبره دا ده چې لور هم د کور او زوم هم د کوره. دا کیسه دا چې دی نو دا یو قسم له ظلم هم دی. په دې هندیانو کې دا شی شته دی. د بده مرغه تاسو به کتلي وي چې په دې خوشا دلته کې موږ سره د پنجابیان یا هندکوان چې کوم د هند خلک دي هند نو هغوی کورنو کې وګوره ډېرې جینکۍ په دې زړې شوې یا زړېږي بالکل چې بلها سامانونه چې دی نو هغه هلک کور ته غواړي. نو دا ظلم دی زما په خیال چې مونږ وګورو چې یاره یو خو چې دی نو لور هغه مور پلار لویه کا دغه د بعضې مور پلار چې دی نو تشې لوڼه وي یا ډېرې لوڼې وي هغه لویه وه او بیا په هغې په اخره کې چې دی نو ځان کنګال کا د هغې دپاره دغه وکړه. نو هلک ته پکار دي چې یاره پخپله د نرتوب نه کار واخلي او خواخیس خر ته ووایي چې یاره تاسو لور راکړه ډېره مننه زما د کور سامان به زه پخپله وکړم. او د دې جینۍ چې څه خوښه وي څه سامان اخلي څه دغه وي نو د دې خرچه په ما ده او دا چې څه کول غواړي د دې خرچه به زه ورکوم. دا اصل کې ولور دی. د پښتو قانون یا دفتر کې تاسو به نه لوستئ خو ډېر داسې خبرې دي چې هغه د ښې دپاره وي. وروستو دې بیا ظلم پکې شروع شو زیاتې پکې شروع شو په دغه نوم باندې بیا خلکو ډېر څیزونه اخیستل شروع کړل. نو دا زیاتې بیل شی دی. خو ولور به ذات خود چې دی دا خو زما په خیال د جینۍ د کور دپاره چې دی دا یو ډېر ډېر اهم دغه دی. اوس لکه دفترو کې وو پښتو قانون کې وو چې یاره د مړي په کور کې به خوراک څښاک نه کېږي. د بیمار تپوس له چې زه خوراک څښاک به هلته نه کوې. ولې؟ د مخکې نه به هغه بوج وي غم وي دغه وي او ته چې دی لاړ شې هغه لس کسان او شل کسان او 10 کسان او به هغې بوج دغه کوي. نو دا د دفتر قوانینو دغه شان ولور چې دی نو دا معاشرې ته ویلی کېدل چې یاره ته د چا نه لور خور کې نو په هغې چې د په واده چې څومره خرچه راځي یا د ضرورت په مطابق په کار دی چې هغه ته ورکې. ته چې څومره میلمانه بوځې ته جینۍ راولې ته چې څومره میلمانه بوځې په کار دی چې هلته کې کم خوراک هغه د جینۍ مور پلار ورکوي چې هغه هم ورنه کړي هغه هم ته ورکه. دا نرتوب دی د سړی به وګټي دغه به کړي. د دې جینۍ دا خو ظلم دی زما په خیال. هلک خو یو دی منډه تړله به ځان له ووایي یو واده دی خو د جینۍ د پلار کېدی شي 5 لوڼه وي 6 لوڼه وي. زموږ په معاشره کې خو داسې ده نو هغه غریب سره خو دا زیاتې دی که چېرته موږ هغه ته ووایو چې یاره د هندیانو په شانتې به چې دی نو ته دغه به م راکوې جهیز به م راکوې جهیز به ته دی وایي که نه او لور به م راکوې. نو دا خو زما په خیال چې ډېر ظلم دی. زموږ د خپل پښتانه په ولور په دې اهمیت باندې نه دي پوه. که چېرته زموږ خپل پښتانه د ولور یا د دفتر د قوانینو نه خبر شوي د پښتو د قوانینو نه خبر شول نو والله چې د خپلو مشرانو به هغه قبرونه ښکل کړي که نه چې هغوی کم قوانین او کم دغه جوړ کړي دي. که چېرته موږ یو قوانین باندې خبرې وکړو چونکې نن
تاسو د دې ولور په حق خبرو کنو تاسو حقیقت ته ګوره دا د جنۍ د کور والا سره یو ډیر لوی خېګړه ده د پښتو د دفتر د قوانینو ګوره هم د پښتون معاشره چې جنۍ ته وده نو تب د جنۍ د واده د دغه د هغې د ضرورتو د هغې د سامان خرچه به ته پوره کړې دا د الګ کار دی لکه چې الګ کولی شي الګ یو واده کوي که دوه کوي هغه به هم خرچه پوره کوي که یو کوي هغه د خرچه به پوره کوي نو او البته دا ده چې په الګ باندې که مور پلار ورته وایي چې دومره به راوړي او دومره به راوړي او داسې به کوي او دومره به کوي دا هم زیاتی دی چې داسې نه چې هغه غریب هم ټول عمر په ولور جمع کولو کې تیر شي نو دومره دا ولور دی دپاره و چې یاره د جینۍ په کور باندې بوج نه راځي د مخکې نه هغه خپل ښېګړه کړې ده لویه کړې ده ښه تربیت یې وله کړی دی دغه یې وله کړی دی هغه اوس د زړه ټوټه تاله درکوي هغه چې دی نو په کار خدا ده یو غیرتمندۍ د خدا دی چې ته د چا لور خور کوې نو په کار دی چې ته ورته ووایې چې یاره د دې چې څومره هم خرڅوي په دې واده باندې که ستاسو میلمانه دي که د دې څه اغوستل راغوستل دي د دې جینۍ د خپل ضرورت دپاره نو چې دا الګ کور والا یا دا الګ چې دی هغه په خپل ځان باندې ومني د هغې دپاره محنت وکړي وګټي او دغه کړي نو دا به زما په خیال په ټول دنیا کې ولور چا ایکسپلین کړی نه دی وضاحت یې نه دی کړی چې ولور د جینۍ د کور والو سره د جینۍ د مور پلارو سره څومره ښېګړه ده ولور غلط ګوره قوانین غلط استعمالیږي نو د هغې قصور د قانون نه دی چې قانون غلط دی قانون نه دی غلط قانون خود دا وایي ولور د ولور قانون خود دا وایي د دفتر په مطابق د دغه په مطابق چې یاره د جینۍ په کور باندې بوج را نشي دا ممکن ده که نه چې ولې نه ده چې د جینۍ د پلار یو لور خوني که د ښېګړې نه پلار چې دی نو څه ورکوي بلکل هغه خو په اسلام کې هم جایز دي په هر څه کې جایز دي هغه بیل شی دی خو که ته چې دی نو ورته وایې چې یاره دا به هم کې داسې به هم کې داسې دا زیاتی دی زه وایم چې د ولور په مطابق ولور دا شی دی چې تا دغه ور واستو هغوی رشته دې ور واستوله هغوی چې دی ومنله اوس د دې نه بعد چې دی نو د دې جینۍ تر کوره پورې بلکې تر مرګه پورې د دې د هر څه ذمېوار چې دی دا خاوند شو نو په کار دا دی چې د دې په واده باندې څومره خرچه راځي که دلته یې که د دې د پلار په کور کې چې کوم دوی دا جنج وروړي په کار دی چې په دغه ورځ هم هغه خرچه دا دغه ومني دا زلمی ومني او دا دم داسې په کار هم داسې ده نو الګ ته نرتوب په کار دی زمونږ په دې معاشره کې په پښتون دفتر کې قوانینو کې په الګ په دې معامله کې ډېر زور اچولی شوی دی او دا بالکل ښه خبره ده زما په خیال خو زمونږ بدنصیبي دا ده چې ولور چا هغه صحیح ایکسپلین کړی نه دی اوس که سړی د دې نه یو کور والا یو څوک غلط فایده اخلي یو غلط دغه اخلي او په الګ باندې ډېر زیات بوج ورچوي نو هغه خو ظلم دی هغه خو زیاتی دی تاسو ته مو وایي که نه چې په دې پېښور ښار کې موږ سره دا هندۍ نسل اوسېږي هندیان چې ورته وایي نو د دې اکثر جینکۍ په کور زړې شي وجوهات یې څه وي چې دا په یو لور باندې بلها دغه د دې دغه کېږي که نه خرچه کېږي نو ظلم دی هم زما په خیال چې زمونږ د انسانیت او زمونږ د دین او زمونږ د هر سرونه دي نو هغوی ته هم په کار دی چې جهیز خلاف بالکل د لور د مور پلار په کور باندې په واده کې هیڅ قسمه بوج نه دی اچول په کار هیڅ قسمه دغه ولور دی یو تپوس کوم زموږ په دې پښتنه معاشره کې پښتانه پوهه پښتانه تعلیم یافته پښتانه چې د هغوی هم د ولور خلاف دي د دې څه وجوهات دي پوهه خو ورته مونږ بیا ونه وایو که نه نو هغه خلاف ځکه دي چې هغوی پوه نه دي په دې شیز باندې چې پوه وی که نه نو زما په خیال چې دا شی به نو ما خو ته ځکه وایي که نه چې هغوی د ولور د اهمیت نه خبر نه دي چې دا د جینۍ د مور پلار سره کور والو سره څومره ښېګړه ده دې سیز ته کتل او دا د زما په خیال الګ که ځان ته نر وایي نو هغه له پکار دي چې د جینۍ په
واده چې دې چې چا پسې رشته ور واسطي په کار دی چې دا ورځ نه دی تر مرګ پورې د دې جنۍ د هر څه ذمہواری دی خپل کی کنه شي خپلول نه دی کوي زما په خیال خو او خاون وای دی ته میړه وای دی ته چې تاسو ته د هغې د هر څه چې دی نو ذمہوار شي نو په کار خو دا ده چې مونږ د ولور او زموږ د پښتو د دفتر د قوانین چې دی نو دا لږ خلکو ته راښکاره کړو او د دې هغه ښه اثر ګوره که دا کمپیوټر دی که دا ټي وي دی که دا هر څه چې دي دا ټلیفون دی که دا موبایل دی که هر څه دی د دې ښه استعمال هم شته او بد استعمال هم شته مونږ دا نه وایو چې د یو څیز غلط استعمال نه کیږي هغه یو کس که د یو څیز غلط استعمال کوي نو هغه شی غلط نه شو اوس د ولور که غلط استعمال کیږي نه نو ولور غلط نشو ولور خو دې لپاره جوړ دی چې د جنۍ په مور پلار او په کور باندې بوج رانشي چې مخکې نه د شلو کالو پورې چې دی نو د 25 کالو پورې مور پلار چې دی دغه کړی دی خصمانه کړی ده د هغې تربیت کړی دی د هغې چې څومره هم نه اوس باقي په کار دی چې دی دا ذمہواري د هغې اخلي نو په کار دی چې د رشتې د وخت نه واله تر مرګه پورې بیا وایي چې دې نن نه بعد چې دې څومره که دا ځان له کټ بس اخلي که ځان له څه اخلي که نه د دې خرچه په ما ده که جنۍ ورته وایي چې یاره زه به دا کوم بلکل هلک له په کار دي چې ووایي ورسره چې یاره وایي مني ورسره چې او صحیح ده که نه دغه ورسره وکړي چې نه دونه نشم کولی دونه به وکړم داسې به وکړم هغه خیر بېلې خبرې دي که نه خو د جنۍ بیا زما په خیال چې دا حق دی چې دغه چارشته ستوري ده چې ټوټل خرچه او جنۍ کول هم پکار دي چې هغه د خپل حق دپاره د خبرو کې چې یاره نن نه بعد تا ماله رشته راواستوله د هغې مور پلار ته وایي دغه ته وایي چې یاره تاسو اوس ماله نن نه بعد زما ټوله خرچه په تاسو ده نو زما په خیال دغه ولور دی دغه اصل کې شی دی اوس که جنۍ په هر څنګه چې دی نو د خپل دغه سره وخت تیروي په هر صورت کې د خپل د ماحول او دغه په مطابق چې دی هغه نه څومره غوښته کوي دا د هغې خپل دغه بیا دغه راځي نو ظلم چې دی په دواړو طرفو ته نه دی پکار خو ولور چې دی ولور باندې ځان پوهول پکار دی چې دا یو طرف ته خو د جنۍ د مور پلار سره ښېګړه ده او بل طرف ته که د هلک اصل نرتوب دی چې هغه دا ووایي په خپله ووایي چې یاره بس ما دا زما په نوم شوه نو د دې ټوله خرچه که د بیمارۍ ده که دغه د خوراک څښاک خو بیل شی دی خو کټ بس ته هر څه چې دي د دې ټوله خرچه په ما ده د هغې ورځې نه تر مرګه پورې بلکې د مرګ نه بعد هم چې دی نو خلک بیا خپل دغه کوي که نه نو زما په خیال چې ولور زموږ د پښتو د دفتر دا قوانین په صحیح توګه راښکاره کول غواړي زموږ زیاتر چې دی نو دا ځان ته چې دا مشران وایي دغه وایي دوی په خپل هم نه دي پوهې بده مرغه دا مسله جوړه شوې ده موږ په خپله چې دی خپل ځان خپل دود خپل دستور خپل دفتر سپک کړی دی خپل پښتو مو سپکه کړې ده نو دا دنیا ته راښکاره کول پکار دي نو الله دې وکړي چې موږ ته الله تعالی دومره پوهه راکړي او موږ خپل دغه چې دي قوانین دا خلکو ته راښکاره کړو چې په کومه دنیا کې په کوم وخت کې چې دی څومره دغو جهالتو پښتو دفتر داسې و د پښتو قوانین داسې و که نه چې په جار به ویل کېدل چې یاره د جنۍ دغه چې دی نو دا هر څه چې دي دا پالک دي وګوره بهترین قانون دی که د مړي ژوندي ځای ته چې لاړ شي خوراک څښاک به نه کوې د مړي ژوندي کور کې وګوره نغرې به نه دغه کې مړي ژوندي کور کې وګوره څومره بهترین قانون دی د بیمار ته چې لاړ شي هلته کې به دا خوراک څښاک او دا څیزونه به نه کوي ته وګورئ دا د مفاد دپاره دی دغه کور د مفاد د خاندان د مفاد دپاره دی د معاشرې د مفاد دپاره دی نو زه زارېږم د پښتون مشرانو نه د پښتون قوانینو نه د پښتو د دفتر نه الله دې پښتون قوم او پښتانه تل ښاد او آباد لري مننه الله مرشه